من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زما محترمو د الله رب العزت اوامر احکامات دا مونږ تاسو ته متوجه دي او بعضې احکامات خو داسې دي چې هغه حکم پذیر او نړی شي. د هغې نه علاوه که انسان څومره هم احکامات راوړي ادا کوي نو هغه قابل قبول نه دي. لکه مثال یو کس مونځ کوي او مونځ دپاره ده اودس نه دی کړی نو د ده مونځ نه کیږي. دغه شان یو کس حج کوي د احرام نه دی تړلی او د هغې لوازماتو باندې نه دی پوره نو د حج نه کیږي. دغه شان یو کس قرباني کوي او د ده حلالې پیسې د سره نه او په حرامو پیسو باندې کوي نو د قرباني نه کیږي. نو دغه شان په فرایضو کې یو فرض غسل هم دی او دا د انسان بشري تقاضا ده، زنانوم د نارینوم چې یو زنانه عاقل بالغه یو سړی عاقل بالغ د مونځ نشي کولی د صفایه نه بغیر، جومات ته نشي راتلی سړی، زنانه په مصله نشي کېناستی، تلاوت نشي کولی چې څو پورې دا د شریعت مطابق د پاکي نی حاصله کړي زنانم او سړوم. نو د غسل فرض دی، دا انتهایی ضرور دی. بعض خلک ډېر وخت پس پته ولګي ورته ډېر عمر یې په غسل کې تیر کړي. د حج واقعه ده چې یو سړی حج له تللی و، هلته ورته بیا پته ولګېده چې بھائی حج کې خو دومره په غسل کې خو دومره فرایض دي او ما خو دا دومره عمر په غسل کې تیر کړی نو لحاظه بیا پښیمانو. او دغه شان یو کس په تبلیغ کې تللی و، هغه هلته کې چې مذاکره کېده نو هغه ته بیا پته ولګېده چې اوهو بیا تولیا اوس دغې راواخیست او غسل له لاړو او امیر صاحب ته ویې چې بھائی ما ته خو د غسل طریقه وښیه. نو زما محترمو دا انتهایی ضرور دی، دا زمونږ د انسانانو بشري ضرورتونه دي. نو هغې کې یو فرض دا دی چې انسان مزمزه وکړي، یعنې غرغره چې مونږ ورته وایو، یو پیره فرض ده او 3 پیرې ده سنت. او دغه شان استنشاق یعنې پوزه ترخول، ضرور نه چې یو انسان پوزه دومره ترخه کړي چې سترګې او دماغ ته اوبه ورسي. ترخول هم ضرور نه دی بلکې بس د نرم ځای پورې د پوزې دې پورې اوبه را رسول او دغه شان په ټول بدن باندې اوبه اړول. بعضې مخکې زمانه کې به بس چا به ویل به غسل کې تولیا فرض ده او دغه فرض دی او صابون فرض دی او بس دا جهالت خبرې دي. نو فرض دا 3 فرض دي، خوله کې اوبه اچول، غرغرې کول، پوزه ترخول او په ټول بدن باندې اوبه اچول. نو دا انسان اوس مونځ ته دغه ده برابر دی، زنانم مونځ ته دغه شان برابره ده او دغه شان تلاوت ته ذکر اذکار ته. نو دا اهمه مسله ده چې مونږ او تاسو ته د دې پته وي. نو الله رب العزت مونږ او تاسو ته په دې د عمل توفیق را نصیب کړي. جزاک الله خیرا.